نن د الله ذات ته دومره نږدې شوی وم چې په زندګۍ کې ورته دومره نه وم نږدې شوی. نن ډېر نږدې وم د الله د ذات سره. نبی علیه السلام ورته وی څنګه وو دا کیف دا ستا دا نزدېکت څنګه وو لکه څومره نږدې وي د الله ذات ته څومره نږدې وي د الله ذات ته د الله ذات ته څومره نږدې وي. جبریل امین ورته وایي زما او د الله د ذات په منځ کې اویا زره پردې د نور لګېدلې وې. پردې وې اویا زره پردې د نور لګېدلې وې زما او د الله د ذات په منځ کې اویا زره پردې د نور لګېدلې وې. نو یې ماته تپوس کو دومره د نږدې کتېمو ما په دغه ټیم کې د الله نه تپوس کو چې الله په ټوله دنیا کې الله ته غوره ځایونه کم دي په ټوله دنیا کې ناخوښه کم دي. وی رب العالمین راته فرمایل چې شر البقاع اسواقها په ټوله دنیا کې ناخوښ ځایونه بازارونه دي او په ټوله دنیا کې خوښ ځایونه الله ته جوماتونه دي. دا راته وی الله وی دومره نږدې وم د الله ذات ته چې د الله ذات رات الله راته وفرمایل چې په ټوله دنیا کې خیر البقاع مساجدها غوره په ځمکو کې د ټولو نه غوره ځای چې دی هغه مساجدها هغه جوماتونه دي. دا الله ته ډېر خوښ دي د جومات د آدابو ډېر خیال ساتو د جومات د اشیاو ډېر خیال ساتو. دا عادت جوړ کئ چې مسجد ته رادن نه شي کڼ کې پروت یې رالی په جیب کې رانه کڼ کې راټولوه د مسجد نه د مسجد صفائی کوه رادن نه شوې د پیزار ځای صفا کوه رادن نه شي د چاردام ځای صفا کوه. وایي په دې به ماله الله جنت راکړي جنت. او چې څنګه دنیا کې ځان له کورونه جوړوئ نو داسې فکر وکئ ځان له د آخرت کور هم جوړ کړئ ځان له د آخرت کې هم یو بنګله جوړه کړئ. او په آخرت کې چې بنګله جوړئ د هغې حل دا دی چې جوماتونه په دنیا کې جوړ کړه بس جومات جوړوه. وایي ما چې دلته ځان له د ټایلو کور جوړ کړی دی نو داسې هلته هم یو بنګله پکار ده چې بیا هلته د خلقو بنګلې وي. نو په لکونو پیسې مونږ راوړو شل لکه او دیرش لکه او یو کروڑ راوړو. نو په اتیا لکه ځان له کور جوړ کا او په دې شل لکه د خدای کور جوړ کا ټول سره مشوره وکا ټول اهل کینوا و یو مسجد جوړو چې ځان له آخرت کې یو کور جوړ کو کنه دا خو د دنیا کورونه دي. دې نه به یو ورځ زمونږ کټو چتیږي نه په آخرت کې بیا کور شته ځان له په آخرت کې یو کور جوړو ځان له په آخرت کې یو کور آبادو. نو د آخرت کور چې دی هغه په دنیا کې مسجد جوړول دی. رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي.